بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ٹولوتا دوز دریدل ہے ما پا جنکشن منے دی میری ویل روڈ او دی لنڈن روڈ پا بون ویل کے برمنگم کے دیزے کے دی مونا پا آپ لطا رپ یوسو زیو ندی چھ مخ کے دیزے کے یوا ہسٹری دا وس پوینه ما چې دومره قانونا اتشی دی پورا استعمال دی یا کیږي استعمال خو پلاکارد وسه پروت ده پلاکارد ته بو کیمرا ونی سما دو یو دی خیرات لکا غریبانان دی پورا دی مخل دی کیډبری چاکلیټ فیکٹری مشر ته ټوک ډیر غریبانان وی دی نه نو دی خپل کورونا نه هغه دی پورا دی نه لکړی وو نو دو آغاز یو نه پاتی دی دی آغاز زمانه نه اوس به زه آپ له ویر شمه کنه دا زیو نه جدی دو تقریبا دې نه شروع شي اور دا سه پدی روډ منه مخ کې لوړ دی تر نیمه پورې نو دې نوم دی کوادرانګل مخه له دې دې نو اوس په آپ له لوړ شمه او پلاکارد تا با کیمرا ونی سمای پلاکارڈ نہ بتو سے خپل پوجے دو زو اس تے روڈ نہ کراش شما و دل تر ما دی پلیٹ تمی اس کیمرا ونی وا دے کے بتو سے تا پورا اس دی انفارمیشن معلومات وشی نو دو بزیو اور بیا کیمرا پدی طرف منی وڑم روڑم نو دو کوادرانگل بلڈنگونه چې دی دې پورا هیستری دا ډېری مده نه او دو میری ویل روډ ده مشهور روډ ده او بس صرف دې کوادرانگل مطلب مې و چې دو مخکې چې تچا دې خپل خیروت تلکا چې قسم چارټی کړی و نو تیری دم په دې لاره نو مې دوبه په ویډیو کې روالم چینل ته به وچوم سلام علیکم